او دریم سړی چړوند وو هغه ته د شکر او وفا په عوض څنګه ش بدلا ورکړسوه. په دنیا کې مال او دولت پر خپل حال پاتسوه او هم الله عز وجل ځین راضی سو چې دا یې د آخرت د پاره کامیابی وه. ورونو اوس نو خپلو ځانو ته متوجه سي چې تاسې د کومې ډلې څخه یاست. ای هغه څوک چې دغه شل دیرش څلوېښت کاله الله عز وجل نعمتونه درکوي، نن ته څه او څنګه وایه؟ هغه کسان چې نن ورځ موټران لري، ښه ژوند تجارتونه او دکانونه لري، آیا دوی وایي چې دا پشت پر پشت د پلار او نیکه څخه ماته راپاتې دي؟ شاید ځینې کسان داسې وي، مګر موږ او تاسې باید فکر وکړو. الله عز وجل څونه نعمتونه راکړي دي، صحت، عقل او نو د دغه نعمتو په مقابل کې د الله عز وجل سره وفات سسوه. ته باید کمه رویه او کم عمل اختیار کې. ورونو د وعدو او عهدو د جملې څخه یو بل عهد همسته چې الله عز وجل موږ او تاسې په هغه سره امر کړی یو چې هغه د شیطان سره عداوت او دښمني ده. الله عز وجل د سورة یاسین په شپیتم نمبر آیات کې فرمایي: الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین وان یعبدونی هذا صراط مستقیم. یعنی ای بنی آدم، د آدم علیه السلام اولادې، ما تاسو ته د رسولانو پر ژبه حکم نو کړی چې د شیطان عبادت او متابعت مکوي. بېشکه چې دغه شیطان ستاسو ښکاره دښمن دی، او داسې حکم مې درته کړی وو چې یوازې زما عبادت کوي، دغه زما عبادت سمه مستقیمه لار ده چې جنت ته تللې ده. نو په دغه عهد او وعده کې زما او ستا وفا کمه ده، د شیطان سره مو دښمني کمه ده، د الله عز وجل سره د عهدو د جملې څخه وفا پر نظرو ده. که دې پر ځان یو نظر کښېښاوه، پر هغه باید وفا وکې. الله عز وجل د سورة الدهر په اووم نمبر آیات کې فرمایي: یوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. الله عز وجل د خپلو فرمانبردار او نیکو بندگانو صفت کوي او فرمایي: پر هغه نظر وفا کوي چې پر ځان یې واجب کړی وي، او د هغه ورځې څخه بیریږي چې شر یې ښکاره او معلومدار دی. نو پر نظر وفا کول یو هم د هغه تعهداتو او وعدو څخه دی چې موږ یې د خپل رب سره لرو. یو سړی و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی، ویل: یا رسول الله، زما خور پر ځان نظر ایښی و چې د الله عز وجل د پاره به حج کوم، خو د حج تر ادا کولو د مخه مړه سوه، اوس زه څه وکم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: کستا پر خور یو پور پاته وای، آیا تا هغه پور ادا کاوه؟ سړی ول: هو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: نو د الله عز وجل پور هم ادا ک، ځکه الله عز وجل د وفا ډیر حقدار دی. نو محترم اورور، د خپل رب سره وفادار او وفا کوونکی اوسه. الله عز وجل د دې ډېر حق لري چې د هغه سره پر عهدو او وعدو وفا وکړي. د الله عز وجل د عهدو او وعدو د جملې څخه یو هم د قسم وعده ده. کله پر یو کار قسم یاد کړي، باید خامخا هغه کار وکړي. الله عز وجل د سورة النحل په یو نیوي نمبر آیات کې فرمایي: واوفوا بعهد الله اذا عاهدتم ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا ان الله يعلم ما تفعلون. يعني تاسد الله جل جلاله بعهد وفاكوي كم وقت تاسد بخبل ما بينوك عهد او وعد وكي او ما توي قسمنا عهد نخبل ورستتر محكم كولو او تنقولو دهغو بقسم سره. حال دا چې تاسو الله عز وجل پر خپل ځانو شاهد ګرځولې دي، بشک چې الله عز وجل ته هر هغه څه چې تاسو کوي معلوم دي. محترم ورونو، با
په دې آیات شریف کې د عهد او وعده پر وفا تاکید دی. د غداری او بدعهدی یا بی وفایی څخه ممانعت دی. الله عز وجل فرمای کم وخت چې د الله په نامه سره قسم یادوي او په هغه سره عهد تړي نو د الله جل جلاله د نامه عزت او حرمت په ښه ډول سره وساتي. که مو د یو قوم یا یو شخص سره وعده او معاهده وي ستاسې او د هر مسلمان وظیفه دا ده چې هغه پوره کړي. که څه هم د هغې وعدې په پوره کولو کې ډېر مشکلات او تکلیفونه پیښیږي. په پښتو کې متل دی وای د نرانو وینا په ښه کلا ده، خاصتا چې د الله جل جلاله نوم هم پر یاد شوی وي. موږ باید پوه سو په هر معامله کې چې قسم یاد سي هغه داسې سوه لکه په هغه معامله کې چې الله جل جلاله شاهد او ضامن وګرځېدی. نو مسلمان وروره که دې وعده وکړه خامخا باید وفا پر وکړه، او که دې قسم یاد کړي پام کوه چې تر تیر نسی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حدیث قدسی کې فرمایي قال الله عز وجل ثلاثه انا خصمهم يوم القيامه ومن كنت خصمه خصمته رجل اعطى بي ثم غدر. يعني الله عز وجل فرمایي دریج چې زید قامت پورز خصم يم. خصم وهغه چاته ویل کیږي چې دعوه در سره کوي. نو الله عز وجل فرمایي درې کسه چې د قامت پورز زده غو سره دعوه کوم، نزاع او مجادله ور سره کوم، اول یې هغه څوک دی اعطى بي ثم غدر، یعنی په ما سره وعده ورکړه قسم یې یاد کړي چې په والله دغسې او دغسې به وکم، او بیا غدر وعده خلافي وکړي. نو ای هغه څوک چې ته قسم یادوې او وایې په والله زه به داسې او داسې وکم، او بیا هغسې نه کوې، په ورځ د قیامت به ستا خصم او مدعي الله عز وجل وي. دا خو اول هغه څوک سو چې الله عز وجل یې د قیامت په ورځ خصم او مدعي دی، او زموږ د بحث موضوع هم دغه وه. خو هغه نور دوه به هم د حدیث شریف د پوروالي او د مسلمانانو د خبرتیا دپاره بیان کړم. ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يوفه أجره، رواه أحمد. او بل هغه څوک چې الله عز وجل یې د قیامت په ورځ خصم دی، هغه څوک دی چې حر انسان خرڅ کی او قیامت یې وخوري، چې په دې کې د نن ورځې اغوا د کوچنیانو او ښځو غلا کول او بیا خرڅول شامل دي. او دریم هغه څوک چې الله عز وجل یې د قیامت په ورځ خصم دی، هغه څوک دی چې یو نفر د یو کار د پاره نوکر کی خپل کار په وکی او بیا یې مزدوري ورنکی. برته د وفا مع الله و موضوع ته راګرځم. نو مسلمان وروره د وفا مع الله په باره کې د خپل ځان سره صادقه فکر وکړه چې ته د خپل رب عز وجل سره څونه وفاداره یې، په لسو نمرو کې څو نمرې اخلې، ته و خپل ځان ته څو نمرې ورکوې ته. او دا خو مې درته وویل چې د الله عز وجل سره په وفا کې ستاس خدرې شی غوښتل کیږي. اول پر الله عز وجل صادقه ایمان، دوهم اخلاص په عمل کې، ریابه نوی چې ټول کارونه بدی یوازې او یوازې د الله عز وجل د پاره وي، دریم د الله عز وجل ټول امرونه به عملي کوي او د هر څه څخه چې منع کړی یې هغه به پرېږدي. دا وفا مع الله سوا. او د وفا دوهم قسم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره وفا ده. یو څوک به وایي زه څنګه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره وفا کولای سم؟ هو صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره وفا کول ځکه دی علیه السلام و سلام د هغو په مابین کې وو او د هغو سره ژوند کاوه، مګر زه څنګه وفا ور سره وکم؟ د دغه پوښتنې جواب دادی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره وفا د هغه علیه السلام و سلام د طریقې او سنتو متابعت دی. د خپل ژوند په ټولو اعمالو او افعالو کې باید د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم طریقه اختیار کړي. ورونو زبه د صحابه کرامو د محبت او وفا څخه دوه درې مثال درته بیان کوم. هر هغه خبره چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی ده صحابه کرامو پر هغه څنګه وفا کړي او هغه څنګه پر ځای کړي. ورونو
کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د مکه مکرمه څخه و مدینه منوره ته د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په ملګرتیا هجرت کاوه، د کفارو څخه یو سړی چې سراقه نومېدی په پسیو او غواړي چې د قریشو د انعام او جائزې اخیستلو دپاره رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم و هغو ته مړ یا ژوندی ورولي. ورونو، دا قصه مې په سیرت النبی صلی الله علیه و علیه وسلم کې په تفصیل سره بیان کړې ده، خو اوس د وفا په متعلق د هغې قصې یوه حصه درته بیانوم. خیر، سراقه و رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته دونه ورنږدې سو چې ویل بس دغه دی ورورسېدم. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم دعا وکړه، ویل: اللهم اکفنیه بما شئت وکیف شئت انك على كل شيء قدير. الهي د شره څخه مې په هغه شي سره وساته چې ستا خوښوي او څنګه چې دی رضاوي، به شک چې ته پر هر شي قادر یې. د دغه دعا سره سراقه د اسره ولوي دي. سراقه په تعجب کسو چې دا عجبه ده، اسواره پاریس او پهلوانیم، هیڅ وخت د اس څخه نه ملوېدلی، او څنګه اول ولوي دم. بیا پر اس پورسو او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام پر طرف ور رهیسو. کوم وخت چې شور نږدې سو، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام بیا دعا وکړه. سراقه دوهم وار بیا د اس څخه ولوېدی، دریم وار بیا سراقه پر اس پورسو، خو دریم وار بیا هم د اس څخه ولوېدی. دلته نو سراقه پوسو چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام د الله عز وجل د طرفه ساتل کیږي او زن نسم کولای چې ودا علیه الصلاۃ والسلام ته ورورسېږم. نو یې په لوړ اواز سره ورناری کړ: یا محمد الامان، یا محمد الامان. سبحان الله، اوس دی امان غواړي او غواړي چې بیرته ولاړ شي. دی څوک وو؟ دی هغه څوک دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو یا بنجنیولو د پاره راوتلی وو، ځکه د غوښته چې د قریشو څخه هغه سل اوشه په انعام واخلي، خو اوس دی امان غواړي. خیر، امان ورکړه سو، بیا هم سراقه نه غواړي چې بې له هیڅه او خالي لاس پاتې سي. نو ویل: یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم، یو شی راکه، ځکه ما ونه نیولې او قریش ته دې هم حال او خبر نه وایم. نو یو شی خوراکه تاسو وګوري. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سورت ویل: که زه او ته په دغه حال او موقف کې یو، سورت وایو. معلومه خبره ده، وایو: کم وخت چې مدینه منوره ته ورسېږم، پلانې شی به درته راولېږم. کم از کم داسې شی وریادوو چې دی په خوشاله کو. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: اعیدک سواری کسرا، د کسرا په وشو یو وعده درکوم، یعنی هغه شیان چې کسرا یې په لاسو اغوندي چې د زرو دي او په جواهراتو ډک دي، هغه استا. سبحان الله، عجبه وعده ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوس د قریشو د ظلمه، د خپل وطن څخه په پټه هجرت کوي. په دغه حال کې د مزکی د مخ د هغه قوی پاچا د وشو یو وعده ورکوي. خیر، سراقه بیرته مکه مکرمه ته ولاړی. کلونه تیر شوه، اته کاله وروسته د حنین په غزا کې سراقه ابن مالک ایمان راوړی، مسلمان سو. او دوه کاله وروسته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې فانی دنیا څخه رحلت وکړي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلیفہ سو، او بیا هغه هم وفات سو. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خلیفہ سو. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې د فارس پایتخت مدائن فتح سو. د هغه ځای څخه ډیر غنیمتونه مدینه منوره ته راوړل سو. د غنیمتو په جمله کې د کسرا وشه هم په مسجد نبوي کې کښېښول سو. وفادار یا وفي امیر المؤمنین حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه چې وشه ولیدل، هغه راپورت کړ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم منبر ته وختي، وشه په لاس کې دي جهاد. او وای: سراقه ابن مالک چیرې دی؟ سراقه ابن مالک چیرې دی؟ راس سراقه، دغه وشه واخله چې دا ستا وعده کړه سوی حصه ده، دا ستا مال دی. ورونو، د هغه وعده څو کاله کېده؟ شل پنځوشت کاله تیر سوی دي. خو عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وعده پر ځای کړ.
یواز سوراقه نه بلکې ټول مسجد جاړي په مسجد نبوي کې د صحابه کرامو د جړا ژوج دی او سوراقه وشي واخسته دا د حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه وفاو او بیا هم د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفات وګوري یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حضرت جابر ابن عبد الله رضی الله تعالی عنه سره پر لاري رهيو څنګه چې جابر رضی الله تعالی عنه ډیر غریب سړی وو نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل یا جابر لو جاءنا من بحرين لقسمت لك واعطيتك كذا وكذا وكذا يعني يا جابر كده بحرين څخه مال راغلي وتاته به حساب وکړي درکم دونه او دونه او دونه به درکم په لپه درې واره اشاره ورته وکړه دونه او دونه او دونه به درکم ترڅو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رحلت کاوه د بحرین څخه مال نه راغلی یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رحلت وکړي د بحرین څخه مال نه راغلی کوم وخت چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلیفہ سو د یو بل ځای څخه مال راغلی نو په خلکو کې ژغ وکړي اول هر څوک چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه یو وعده لري یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د یو شی وعده ورسره کړی وي او یا یې پر هغه علیه السلام کوم پور پاتوي هغه دې ماته راسي جابر رضی الله تعالی عنه وای زه ورغلم او ورته ومې ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ماته ویلی و کده بحرین څخه مال راغلی تاته به دونه او دونه او دونه درکم جابر رضی الله تعالی عنه وای حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لپه د پیسو ډکه کړه او ماته راکړه ما هغه پیسې حساب کړې 1500 درهم اسو نو مې د تلو اراده وکړه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه راته ویل ولی ته دغه نه دوه واره نور واخله ما ویل ولی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ویل ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درته ویلی و کذا و کذا و کذا نو ستا حصه د غونی درې واره ده دا د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفاوه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو قولیه به عمل کولو نه پریشاوه ورونو ډیر عجبه خلاده ده چې صحابه کرامو به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وفا په خاطر شهادت قبلاوه ځانونه او روحونه یې قربان نول د احد غزا په ورځ چې جنگ ډیر شدید شو او کفار وغشته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تور ورسیږي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل من يدفعهم عني وله الجنه توکس ما څخه کفار پر شاکوي او هغه لره جنت دی د انصارو څخه یو نوی ځوان چې یزید ابن سکن نومېدی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ومخته ودرېدی او د علیه السلام څخه دفاع کول ترڅو چې شهید پرمځکه ولوي دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د دبر خوز ما پر پښک شېش دی د درغد الله تعالی عنه مخه پر خاور نه پریشاوه بلکې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر مبارکه پښک شېشاوه او بیانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم واسمان توکتل او وی فرمایل اللهم انی اشهدک ان یزید ابن سکن قد وفا اللهم انی اشهدك ان يزيد ابن سكن قد وفى الهي زتا شاهدوم چې يزيد ابن سكن وفا وکړه الهي زتا شاهدوم چې يزيد ابن سكن وفا وکړه اوسمو د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سره وفا ولده اوسنو ته د خپل ځان په اړه کې فکر وک آیا د رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سره دی وفا کړی ده دهغه علیه الصلاۃ والسلام اوامر دی پر ځای کړی دی دهغه علیه الصلاۃ والسلام پر لار او طریقت للی دهغه علیه الصلاۃ والسلام امر او طریقه خدا ده چې لمونځ وکه او په مسجد کې وکه آیا ته و مسجد ته د لمانځه د پاره حاضرېږي دهغه علیه الصلاۃ والسلام امر او طریقه ده ده چې د قران مجید تلاوت وکه او عمل په وکه ورځ د قیامت به راسي او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بفرمای يا ربي ان قومي اتخذوا هذا القران مهجورا ازما رب
به شکه چې زما قوم دغه قران پرې ایښی وو، نه عمل پکاوه او نه تلاوت کاوه. اوس نو ته فکر وکړه، زموږ په اوسني عصر کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره وفات چیرې ده او څه سوه؟ آیا ته په دې راضی یې چې د قیامت په ورځ راسي او ستا سره ستا د نبی نه عهد وي نه وفا؟ هغه نبی چې زما او ستا د مسلمانېدو دپاره هم ستړی سو، هم ووهل سو، هم یې مال مصرف کړي، هم یې آزارونه قبول کړه، هم یې هجرت وکړي، هم جهاد، دا ټوله د دې دپاره چې زه او ته مسلمانان پاتې سو او د الهي عذاب څخه وساتل سو. نو کومه ده زما او ستا وفا کومه ده؟ حال دا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زما او ستا دپاره هر څه وکړ. ورونو، د وفا د اقسامو څخه دریم قسم وفا د خلقو سره په ما عملو کې وفا ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: المسلمون عند شروطهم، مسلمانان پر خپل شرطو او وعدو ولاړوي. کدی د یو چا سره پر یو شی اتفاق وکي، خامخه باید هغه عملی کړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: من علامات النفاق الغدر بعد العهد، یعنی د منافقت د علامو څخه یو ده چې پس له عهد او وعده چم او خیانت وکي. کدی د خلیه څخه یو خبر راووته، پام کوه چې بیا چم او وعده خلافی و نه کړي. الله عز وجل د سورة الاسراء په 3 نمبر آیات کې فرمایي: واوفوا بالعهد ان العهد كان مسؤولا، او وفاكوي په عهد او وعده، بشک چې د عهد او وعده پښتنه کیږي. ورور، خپل ځان محترم او عزتمن که، هر وعده چې دی وکړه خامخا باید عمل پوکه. اوس راسي چې د خلقو سره د معاملو اقسام او انواع وګورو. اول، د خلقو سره په مالی معاملو کې وفا. مالی معاملې د ټولو خلقو مشاکل او مشکلات په مال کې دي. الله عز وجل دې موږ او تاسې ټولو ته نجات راکړي. تاسې د اولو مسلمانانو و معاملې ته وګورئ، د دمشق او شام د فتح په وختو کې د حمص ښار چې اوس د سوریې یو ښار دی مسلمانانو فتح کړ. پس له هغه څخه چې رومیان یې د حمص څخه وشړل او حمص فتح سو، د حمص هغه خلق چې پر نصرانیت ټینګ وه او پر خپل دین پاتې سوه، نو مسلمانانو پر هغو جزیه کښېښول. دوی هم جزیه قبول کړه او واقعا یې جزیه راټوله کړه، مسلمانانو ته ورکړه. پس له څه مودې رومیانو ډېر لوی لشکر سره راټول کړي او بیرته یې د حمص د نیولو اراده وکړه. اسلامي لشکر په دې پوسو که موږ دننه په حمص کې پاتې سو شکست خورو، ځکه یو خو دننه د حمص خلق نصارا دي او بل د باندې څخه رومیان هم نصارا دي، نو به د دواړو طرفو څخه حمله را باندې کیږي. نو بل لار نسته بیل دې څخه چې حمص پریږدو او بیا د باندې څخه پر حمص حمله وکړو. نو اوس باید څه وکړي؟ باید د حمص څخه ووځي. خو د مخه تر دې چې د حمص څخه ووځي، هغه مالونه چې د اهلي حمص څخه یې د جزیه په نامه اخیستي وه، بیرته یې وهغو ته ورتقسیم کړه. د حمص خلقو چې د مسلمانانو دغه عدالت او وفا ولیدل، ټول مسلمانان سوه. کوم وخت چې داخلي نصارا مسلمانان سوه، نو اسلامي لشکر هم بیرته په حمص کې پاتې سو. او اوس په ټولو، یعنی اهلي حمص او اسلامي لشکر، د رومیانو پر ضد د حمص څخه دفاع کوي. سبحان الله، د وفا په خوی اهلي حمص و اسلام ته داخل سوه. اوس نو هغه حدیث شریف تراسه چې فرمایي: لا دین لمن لا عهد له، یعنی هغه چاله ر دین نسته کم چې عهد او وعده نه لري. کم وخت چې په مسلمانانو کې عهد او وفا وي، خلق د دوی و دین ته داخليږي. زموږ د شو اخلاقو په سبب نور خلق و اسلام ته داخليږي. مګر د نن ورځې د مسلمانانو مشکل چی شدی؟ د اخلاقو بدوالی. غرب او غربیان موږ او زموږ اخلاقو ته ګوري. دوی زموږ د لمانځه او روژې سره تعلق نه لري. د دوی زموږ اخلاق په کار دي. زموږ وعدو او تعهداتو ته ګوري، بلکې زموږ ټولو اخلاقو ته ګوري.
کم وخت په مشک بد اخلاقی وویني وای زه داسم لکه دوی یا هیڅ کله به مسلمان نسب. تاسو ته معلومه ده هغه غربي سړی چې مسلمان سو او بیا د حج د ادا کولو د پاره حج ته ولاړی څه وویل؟ ویل الحمد لله چې زه د مخه تر دې مسلمان سوم چې مسلمانان ووینم. که مې زما تر مسلمانېدو د مخه مسلمانان لیدلي وای هلته به شک راته پیدا سوی وای. ومولیده چې زموږ بد اخلاقي څونه مشکلات پیښوي، زموږ بد اخلاقي څنګه د خلقو اسلام ضایع کوي. خلق په هغه چا پسې اقتدا کوي، د هغه چا متابعت کوي چې اخلاق گزاره او معامله شوي. ورونو دا هم زموږ بحث د معاملاتو د وفا په باره کې دی چې د هغې جملې څخه وفا په پور کې ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي یغفر لشهید کل ذنب الا الدین، یعنی وشهید ته هر گناه ور بخشل کیږي بیله پوره. ورونو دا د پور مقام دی چې وشهید ته بیله پوره نور هر څه ور بخشل کیږي. اوس تر معلومه سوه چې د پور موضوع څونه لو او څونه خطرناکه ده، تر داسې اندازې چې کم وخت به اسلامي لشکر د جهاد فی سبیل الله د پاره وتی په مجاهدینو کې بجغ او ناره وسوه. هر هغه څوک چې پور پر باندې وي هغه دې وګرځي، هغه دې جهاد ته نه ځي. اوس نو تاسو فکر وکړئ چې په اسلام کې د پور قضیه څونه مهمه ده. نو ځکه اسلام امر کوي چې بیله اشد ضرورت او سخت حالت باید پور وانخستل سي. مګر دا چې موږ او تاسو بې ځایه او د عبث کارو یا د مناسباتو او سیالوی د پاره پورونه کوو، خو د ادا کولو هیڅ فکر نه وي را سره چې څنګه او د کومې خوا به ادا کوم. دا ډیر بد کار دی د دغه سی بې ځایه پور اخیستلو د پاره. زموږ او تاسو په نننی ژوند کې ډیر مثالونه سته چې د وخت د لږوالي په خاطر تر تفصیل او بیانولو تیرېږم. خو کنن ورځ د پورو د کښلو د پاره ځینې حکومتي قوانین نه وای موجود، د ډیرو خلقو مالونه او حقوق به ضایع سوي وای. حال دا چې زموږ لارښود رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هر هغه څوک چې د یو چا څخه پور غواړي او د دې اراده یې نه وي چې هغه د پور وخاوند ته د ده حق ورکړي، خطا یې باسي د هغه مال ځینې واخلي او بیا دغه پور اخیستونکی مړ سي، په ورځ د قیامت به د الله عز وجل سره په داسې حال کې ملاقات سي چې الله عز وجل به پر ده په قهر او غضب وي. ورونو د معاملاتو د وفا د جملې څخه یو هم وفا په مواعیدو او وختو کې ده. موږ ټوله په مواعیدو کې بې پروا یو. کله یو چا سره پر لسو بجو وعده وکړو خو بیا دا پروا نه لري که یو ساعت وروسته ورسم، دوه ساعته وروسته ورسم، او یا ګر سره ورد نسم، او بیا وروسته ورته وایو هو والله ما وعده در سره وکړه مګر ماته یو څه مشکلات یا پلانې کار پیرسو. مگر تاسی ورسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تو وګوري عبد الله ابن ابي الحمصه رضي الله تعالی عنه وای د مخطر بعثت، یعنی د مخطر هغه چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پر رسالت سره مبعوث کړ سي، ما د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره یو معامله وکړه. په دغه معامله یا بیع کې یو څه شی پر ما پاتاسو، نو می وعده ور سره وکړه چې ته داله تکښنه زبه هغه پاته شی درته راوړم زم لاړم. او دا کار یا وعده می بالکل هیر سو. درې ورځې وروسته می دا موضوع را پیاسو، نو هغه ځای ته ورغلم و می لید چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر هغه ځای موجود دی. کوم وخت چې زه ولیدم نو یې راتول ځوانه تکلیف دی راکی، دا درې ورځې کیږي چې زه دلته ستا په انتظار ناستم. ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه غوښته چې دا سړی راسي او زه نه یم. سبحان الله، موږ چې د شو اخلاق او هر خوی بیانو و وبوینو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه خوی تطبیق کړی او عملی کړی دی. بیا هم پر خبرو او وعدو وفا. ورونو هر هغه څوک چې پر خپل خبره ولاړ وي هغه کامل مسلمان او په ش خوی سره شایسته دی. هر هغه خبره چې ستاسو خلی راوځي پر هغه وفا کوه. و پلروته نصيحت،
د خپل اولادو سره چې کوم وعده وکي حتما یې باید عملی کړي. دا سينه چې د خپل اولادو سره وعده وکي چې په پلاني ورځ په پلاني ځای ته ولاړ سو خو چې وخت راسي بیا وای نن نا وخت سو او یا ما ټلیفون ور سره وکي هغه داسې او داسې وو. نو اولاد هم پر دغه خوې تربیه کیږي. نو وروره پام کوه چې د خپل اولاد سره وعده وکي او عملی نه کړي. خامخابه هغه وعده عملی کوي او اوس به د وفا په څلرم قسم شروع وکړو. موږ وویل چې اول وفا مع الله، دوهم وفا مع رسول الله، دریم د خلق سره په مادي معاملو وعدو او خبرو کې وفا. د وفا څلرم قسم دا دی چې د هغه خلق سره وفا وکړي چې ستا په ژوند کې ستا سره ښه او احسان کړی. ایا تا د هغو کسانو په باره کې فکر کړی دی؟ هغه کسان دی په یاد دی چې ستا په ژوند کې احسان در سره کړی دی او که دی هیر کړی دی؟ هیڅ دی په فکر کې نه درګرځي. په خپل عمر و هغو ته ورغلی چې عقلا یو تشکر ورته وایه، یا دی تلیفون ور سره کړی دی، یا دی کوم تعلق او محبت ور سره درلودلی دی. زه به یوه عجیبه واقعه درته بیان کړم ورونو. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم کبه څه هم پس له ډیرو کلو حتی د کافر سره به هم وفي او وفادار وو. ودغه قصه ته غوږ ونیس. کوم وخت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په مکه مکرمه کې وو، دی علیه الصلاة والسلام او د ټول اصحاب کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین په مظلومیت وهلو او ازارو کې شپه او ورځ تیرولې، تر داسې اندازې چې د قریشو کفارو اقتصادی بندیز پر ولګاوه. چې دا قسمه په سیرت النبی صلی الله علیه و آله و سلم کې په تفصیل سره بیان کړی ده. خو هلته په کفارو کې یو سړی وو چې نوم یې ابوالبختری ابن هشام وو، چې هم کافر او هم د قریشو د مشرانو او رئیسانو څخه وو. مګر دغه کافر ابوالبختری د دغه بندیز په ماتولو کې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او مسلمانانو سره د خواخوږی درس درلودي او د دغه بندیز د ماتولو د پاره د مسلمانانو کومک وکي، ترڅو چې هغه د قریشو بندیز یې مات کړي. که څه هم دی کافر او پر خپل کفر پاته وو، خو بیا یې هم په دغه ظهیرونکي حالت کې د مسلمانانو طرف ونیوي. خیر، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او د اصحاب کرامو د مکه مکرمه څخه و مدینې منورې ته هجرت وکړي او دغه د بندیز موضوع خلقو هیر کړه، ځکه د دغه بندیز او د هغه د تکالیفو تقریبا لس کاله تیر شو. مگر نبی کریم صادق الامین رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه څوک نه هیراوه چې د ده علیه صلوات و سلام سره شکړی و، ترڅو چې د بدر د غزا ورځ راغله. په دغه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د لشکر په تنظیمولو او ترتیبولو مشغول و. د دغه مسروپیت په حال کې پر خپل اصحاب ژغ وکي وی فرمایل، کستاس څخه یو څوک د ابوالبختری ابن هشام سره مخامخ سو نه دی وژنه، ځکه هغه زمر سره په مکه مکرمه کې داسې او داسې کړی دی. دا د کافر سره د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم وفاوه. خیر، جنگ شروع سو او په میدان جنگ کې یو د اصحاب کرامو د کوپارو سره په جنگ او معرکه مشغول و چې ناببره ابوالبختری په مخه ورغلی. ویلې ده چې هغه د مسلمانانو سره جنگ کوي، مګر مسلمانان د خپل وفا په خاطر تر هغه لاس اړوي، نه جنگ ور سره کوي او نه وشت. نو دغه صحابي وایي، د ابوالبختری و بغل ته مې د کوپارو څخه یو بل نفر ولیدی، ما ابوالبختری پریښاوه او هغه بل نفر ته ورتیر سوم. ابو البختری په تعجب سر راتول، ولید زپریشوم. ما ویل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام موږ امر کړیو چې تا و نه وژنو. دا ویل ولی؟ ما ویل دا ستاسو د وفا په خاطر، ځکه تا د هغه اقتصادي بندیز د ماتولو د پاره کومک کړی. شم توجیه. ابو البختری تر اوسه کافر او مشرک دی، مګر دا د مسلمانانو وفا و. نو ابو البختری ویل، کمی درته ویل چې دا زما ملګری هم پرېږده. صحابي ویل، یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ امر کړی یو چې یوازې تا پرېږدو. ابوالبختری ویل، نو زه جنگ در سره کوم. صحابي ویل، زه جنگ نه در سره کوم. ابوالبختری په صحابي پسې زغلی او صحابي ځنې زغلی. سبحان الله، دغه ته وفا وای.
دا د جنگ په حالت کې لشکر دی او دا یې وفاده خو ابو البختری پر خپل عزم ټینګ دی دی فکر کوي چې صحابي د څه خبرېږي نو په پسې دی تر څو چې شور نږدې سو اوس نو فقط یو وار غواړي چې صحابي ووژني صحابي پوسو چې وژني مې نو ودرې دی او مخې پر واړوي ابو البختری ووهه او مړ کړ بیا نو صحابي ورسول الله صلى الله عليه واله وسلم تراغلي او در رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د بیر څخه ریشتي ول يا رسول الله ولا کزه پر دې نه وای بیرېدلی چې ما وژنه ما به ابو البختری نه وای وژلی رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفرمایل عف الله عنك الله دې عفو درته وکي دا د هغه چا سره وفاوه چې ستا په ژوند کې یو وخت شدر سره کړی وي په دې جمله کې هغه کسان هم شامل دي چې وتاته تعلیم کړی وي هر هغه څوک چې وتاته ستا په ژوند کې یو څه در شوولی وي دا هغه سره وفا پر تا لازمه ده تاسو و امام احمد ابن حنبل رحمه الله ته وګوري چې څه وایي امام احمد رحمه الله وایي د ډیر شو کلو راهیسې ما داسې شپه نه ده تیره کړې چې و امام شافعي رحمه الله ته مې د دعا نه وي کړې طلب د مغفرت مې نه وي ورته کړې دا ولی ځکه امام شافعی رحمه الله د امام احمد استاد همدارنګه د امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه و شاګرد امام ابو یوسف رحمه الله ته وګوري وای په والله زپل مانځ کی تر خپل مور او پلار د مخه و ابو حنیفه ته دعا کوم اصلا دغه وفات د خپل استاد د خپل وفادار استاد ابو حنیفه رحمه الله څخه زده کړی امام ابو حنیفه رحمه الله وای ما زما د استاد حماد ابن ابي سليمان رحمه الله د کور وتربته هیڅ کله پښې نه دی غزولي حال دا چې زما او زما د استاد د کورو په مابین کې اوه سړکه فاصله یا لريوالي ورونو دغه ادب او وفات متوجه سي مگر موږ او تاسو استاد پلار مور راتناس یا ولاړوي او مشتکه کړه د هغه وتربتم په شیغه زولی وي خو زموږ د مذهب امام وای ما دا قدرت نه درلودي چې د استاد د کور وتربته په شیغه غزوم حال دا چې زموږ د کور چې حال دا چې زموږ د کور او په مابین کې و سړک فاصله و دا کم ادب او څونه وفاده ورونو تاسو خپل ځانو ته متوجه سي چې د خپل استادانو سره څونه وفالري په ټول عمر دې په ځلیک درګرزیدل دي چې ته د مکتب یا مدرسې و استاد ته ورسه او پر هغه څه چې تاته درښوولې دي یو خالي تشکر ورته وای خاصتا هغه استاد چې قران مجید درښوولې دي په دین یې خبر کړی یا مسائل درښوولې دي او داسې نور علوم یې درښوولې دي نو وروره هر هغه څوک چې ستا په ژوند کې پر تا یو احسان او نیکی ولري لکه ستا پلار ستا مور باید کامل او فاور سره ولري یو سړی و رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم تراغلی اول یا رسول الله زما مور او پلار دواړه مړه سوي دي آیا د هغو تر مرګ ورسته د هغو د حقوق څخه یو شی سته چې زه هغه ور ادا کم رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم و فرمایل هو دعا به ورته کوي بخښنه به ورته غواړي کدوی د یو چا سره وعدې درلوده هغه به پوره کوي او د هغه او ده هغه اقربا او سره به سلی رحمی کوي کم چې د دوی په واسطه دي اقربا دي او د دوی د آشنایانو به عزت کوي څه شی اسوه د وفا بعد الموت د پاره پنځه شی اسوه نو پس له وفات څخه د مور او پلار بلکې هر هغه چا چې ستا سره احسان کړی وي د هغه تر مرګ وروسته د هغه سره د وفا کولو د پاره پر تا دغه پنځه شی لازم دي وهغه ته دعا وهغه ته د مغفرت طلب د هغه د وعدو پر ځای کول د هغو کسانو سره سلی رحمی چې د دوی په واسطه دي دوستان وي او د هغو د آشنایانو عزت ورونو زموږ او ستاسې په ژوند کې هغه کسان چې زموږ او ستاسې سره نیکی او احسان کړی وي خورا ډیر دي حتی که درته ووایم چې ترافیک او پولیس هم د هغه جملې څخه دي چې زموږ او ستاسې د ژوند د شوالي او آرامتیا د پاره کار کوي هم به بی ځای نه وي نو د هغو سره زموږ وفاده ده چې د هغو د قوانینو او مقرراتو څخه مخالف کار ونه کړو او اوس به د وفا آخرنی قسم چې پنځم قسم دی درته بیان کوم
د وفا د اقسام څخه پنځم قسم وفا د هغه چا سره وفا ده چې تا ژوند ورسره کړی وي، وخت دی ورسره تیر کړی وي، هغه چې په مکتب او مدرسه کې دی هم صنفي وو، هغه چې په کسب او کار کې دی ملګری وو، هغه چې ستا سره همسایه وو او بیا کډه سو. آیا د دغو کسانو سره موږ وفا کړې ده؟ خو په دغه قسم وفا کې تر ټولو لو او عظیمه وفا د هغه چا سره وفا ده چې ته پرله پسې ژوند ورسره کوې، وفا مع الزوجه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: ان احق الشروط ان توفوا ما استحللتم به الفروج. بشک هغه ډیر حقدار د شرطو چې تاسو هغه باید ادا کړئ، پر هغه وفا وکي، هغه شرطونه دي چې تاسو په هغه سره فرجونه حلال کړی دي، یعنی د نکاح شرطونه. مهر به ادا کوي، د خپل شذ مقام او درجه به پیژني، شه معامله به ورسره کوي، تعامل او گزاره به دي په ادب سره وي. پام کوه چې وې نه وهې، پام کوه چې په خبرو یې آزار نکې، پام کوه چې د خپل کورنۍ د لیدلو څخه منع نه کې، پام کوه چې تهمت پر ونه تړې. خو بدبختانه موږ د خپلو بې ځایه او بدو اخلاقو په واسطه کفارو ته دا موقع ورکړې ده چې ووایي په اسلام کې د ښځو حقوق نسته. خو په حقیقت کې اسلام د دې کار څخه بری دی، فقط زموږ او ستاسي ظلم یا بد اخلاقی ده چې دا خبره پر اسلام باندې ویل کیږي. سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو عجبه او لطیفه قصه لري. راسی چې په ګډه سره واورو. یو د اصحاب کرامو څخه چې د ښځې د آواز لوړول عادت وو، هر وخت او ناوخت به پر خپل خاوند آواز لوړاوه او دی به زهیراوه. سړی نه پوهیږي چې څه وکړي، خو یوه ورځ چې ښځې ډېر تنګ کړي نو یې دا اراده وکړه چې والله ځم او امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته د خپلې ښځې د لاسه شکایت کوم. خیر، د کور را رهي سو، راغلی او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د کور دروازه ور وټکول. په دغه وخت کې واورېده چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه شذ هم پر حضرت عمر رضی الله تعالی عنه اواز لوړ کړی دی. د خو دروازه ټکولې ده، خو چې دا حال یې ولیدی حیران سو. ویل دی چې امیر المؤمنین هم په دغه مشکل اخته دی، نو ویل زما شکایت به و ما ته څه فایده وکړي. سړی بیرته وګرځېدی، ځکه د ده معامله خلاصه سوه. د هغه شکایت د پاره چې دی راغلی وو، په خپل حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته هم هغه تکلیف پیښ وو. نو خود رئیسو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې د دروازې ټکېدل او ریدل و راووتی، ویل د چې سړی رهی دی. ویل سړی څه دی کول چې دروازه دی وټکول او بیا رهیس وی؟ سړی ویل: یا امیر المؤمنین، زما قصه داسې او داسې وه. دلته د شکایت د پاره راغلی وم، خو ستا سره مې هم دغه حال ولیدی. نو ما ویل چې دا امیر المؤمنین دی، زه څوک یم؟ نو رهیس وم. رونو اوس نو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه جواب واوري، دغه ته اخلاق، دغه ته وفا وای. دا هغه قوي، هغه شدید عمر دی او دا یې وفا ده رضی الله تعالی عنه. حضرت عمر ویل: دې زما مشکلات وړي دي، اولادونه یې را تربیه کړي دي، کالی را پرې ولیدی، کور را پا کړی دی، او په دا ټولو سره دا نه د امر کړ سوی. خدا دا ټوله کارونه کوي، مگر کدی کم وخت آواز پورته کی، آیا زه تحمل نکم، برداشت و نکم، و نزغمم؟ محترم خوند، تاسی هم په شو اخلاقو او وپا سره امر کړ سوی است. پام کوی چې دا قصه د خپلو بې ځایه اعمالو د پاره دلیل و نه ګرځوي. بیا هم وفا مع الزوجه. ورونو، تاسی و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وګوري چې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره
څونه وفات درلوده. دا واقعات چې اوس بیانیږي د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها تر وفات 14 کال وروسته ده. که زموږ او ستاسې څخه یو څوک وي د ښځې تر وفات شپږ میاشتې وروسته څه کوي؟ په کلي شکل سره هغه ښځه د یاده باسي، حتی هر هغه شی چې په هغې پورې تعلق لري هغه د بینه وړي. مگر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها تر وفات 14 کال وروسته په یوه داسې مشغوله او مصروفه ورځ کې، زموږ او ستاسې په اصطلاح چې څوک د سر وګرولو ته نه وي فارغه، حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نکړه هیره. محترم ورونو، متاسفانه د بحث تر ختمېدو د مخه فتنه پای ته ورسېده، نو په راتلونکي شپږمه فتنه کې به ان شاء الله تعالی د وفا پاته بحث او د حیا خوې درته بیان کم. وما توفیقی الا بالله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ديكشن بيورات ديوزر دريسو درؤتا هجري شمسي كال د جوزا د میاشتې دوهم تاریخ، چې په دې حساب د 2004 د مې د میاشتې 23 ورځ کیږي.